خاوند او د زنانې په مابینځ کې د خپل زنانې په مابینځ کې د محبت لپاره د مینې لپاره یو داسې وظیفه چې دغه د قران کریم یو آیات مبارک دی. تاسو به د دې رزلټ په خپل سترګو باندې ووینئ چې په دې ترتیب او په دې طریقه سره تاسو دا وظیفه وکړئ. ډیر میسجان ماته راغلي دې باره کې چې مولانا صاحب یو داسې وظیفه راته وښیئ چې خاوند مې ما سره مینه ولري، خاوند ما سره مینه نه لري او ما سره نږدې کېږي هم نه. نو یو داسې آیت مبارک نن د جمعې شپه هم د عمل د جمعې په شپه باندې کېږي. هغه چې کله یو انسان د جمعې شپه پر انسان باندې تېره سي، د جمعې شپه چې انسان باندې تېره سي بیا د انسان اودس وکړي، څه وخت اودس یې وکړي نو هغه باندې دا آیات مبارک 3 وارې ووایي. زه په تذکرې باندې هم تاسو ته لیکم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. څه وخت دغه دعا د وغوښتله د دې دعا ما بعد به ان شاء الله العزیز د خاوند او د دغه زنانې په منځ کې مینه محبت او الفت به الله رب العزت پیدا کړي. یعنی د جمعې د شپه چې چا تېره کړه د هغه ما بعد د شپې د سهار د جمعې په سهار باندې په اوداسه باندې دغه آیت مبارک تاسې 3 ځلې ووایاست، دغه باندې دعا وکړئ چې الله زما او زما د خاوند په منځ کې محبت پیدا کړي، مینه پیدا کړي او موږ برته سره خواږه کړي. الله رب العزت با د آیت مبارکات سره به ستاسو په منځ کې محبت مینه برته راولي.